تاسو سره په دغه مجلس کې شریک یم. الله دې زموږ ټولو دا ناسته په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. زما قدرمندو مختلفو ملګرو، د راتلونکي پروګرامو متعلق خپل معافی الضمیر اظهار وکړ او څه مفید مشورې جماعت ته ورکړې. الله دې دوی ته د دغې مشورو بدل ورکړي او جماعت دپاره دې الله برکت پکې واچوي. زما قدرمندو، جمعیت علماء اسلام د پاکستان تاریخ نه زیات عمر لري، بلکې د جمعیت علماء اسلام بنیاد دا تیر کال کے سل کال پر رسی پدغ حوالے سرا یو ست سالہ اجتماع ہم سے ہو. مقصد میں یہ خبر داد اچھے مل اکابرینو دا جماعت تردغ جی پورے ورسا و نن دغ جماعت اتاسر دی مش بلاس گی. الحمدللہ ثم الحمدللہ، مل دی اللہ رب العالمین دیر زیاد شکر گزاری چھے اللہ رب العالمین مشتا پر دغ جماعت کے دی خدمت کولو موقر نسکر امور دی دغ جماعت سرمل گریم جی. اللہ مجھے تر مر گر جی پورے لدغ جماعت سر دغ سے مل گری ہو سکتا. دماغ قدر مندو اس سے ضرورت ان شاء اللہ دغ سے آواز ہو سکتا. دماغ قدر مندو، جمعیت علماء اسلام تاریخ دا تاسو نه پټ نه ده. په دما قدرمندو، جمعیت علماء اسلام په دغبل کې سیاست کوي. د مور اکابرین د جماعت اغراض و مقاصد او بنیاد رسدولو په ټیم هم په دغ شي سر خلاص و مور د دغ جماعت بنیاد چش د پاره. الله رب العالمین حکم ده، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین. اکابرینو دغ حکم په تعامل کې چې الله پاک دغه نظام په ټولې دنیا باندې غالب کی، دغه جماعت دنیا کې شو. نن په دغه ملک چې ډېرې سیاسي پارټۍ هغه خپلې هلې ځلې کوي، خو د هرې پارټۍ کارکن نه ورکر نه ملګري نه پوښتنه وکړه چې دا سیاست د کومې ژبې لفظ ده او سیاست معنی څه ده. نو نه دا پتهسته ورته چې معنی یې څه ده، او نه دا پتهسته ورته چې دا د انګریزي ټکای ده، دا د عربي ټکای ده، دا د پښتو ټکای ده، دا د فارسي ټکای ده، کومې ژبې ټکای ده، دغې معلومات نشته. او تاسې موږه ګورو چې موږه سیاسي خلک هغو ته وایو چې درواغ ډېر وایي. که کله چیرې چاته
یو سړی غلط مجلس وکړي ورته ما سره به سیاست نه کوي لکه ما سره به دوکه نه کوي. نو سیاست دا دوکې نوم ده، دا د فراډ نوم ده، دا د درواغو نوم ده. کوم سړی چې سیاست کوي نو یخ ته په اغ نظر سره کتلی شي چې دا سړی خو ډېر درواغدن سړی. او د ما قدرمندو، دغه پراپیګنډا دا هغو قوتونو شروع کړې ده چې کوم قوتونه آ د دغ خاورې اوسیدونکو هر انسان په سوچ باندې خپله قبضه کول غواړي، ځکه یې د سیاسي خلکو وقت، د سیاسي خلکو هغه درنوالی دا د عام انسان په دماغو کې داسې ورچولی ده چې دا خو درواغجن دي، دا خو فراډیان دي، دا خو دوکمار دي، دا خو غله دي، دا کرپټ خلق تا. لہذا په دغه تصور سره د موږ نوجوان تربیت کوي چې سیاسي خلکو باندې به اعتماد نه کوي. په دغو حالاتو کې د موږ اکابرینو د دغه جماعت بنیاد ژدول او د دغه جماعت په بنیاد باندې اعلی کلمۃ اللہ د پاره او خدا کی زمین پر خدا کا نظام دا مقصد ورکول او په دغه ککړ میدان چې ځان یستل او دا هلې ځلې کول، دا منډې وال، دا ډېر لوی امتحان کې ځان اچول. خو بهر کې د دغو ټولو مجلسو باوجود موږ اکابرینو دغه میدان ته دنګلی دي او نن ډیر وخت نه جمعیت علماء اسلام په دغه میدان کې د خپل کردار په بنیاد باندې ولاړ دي. موږ یاد دي چې حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې کله په ملتان کې مدرس و او هغه وخت باندې د جمعیت علماء اسلام کار شروع کړ، په سن 54 کې چې د جمعیت کار شروع کېده یو څو علماء کرام دا په دا ټول ملک چې منډې تللې. حضرت مولانا بنوری صاحب، ایوب جان بنوری صاحب رحمه الله وی چې موږ مدرسې ته ورغلو، یو پښتون ملا راغله، درون وجود و، یو بیگ ګلاس چې ما مدرسې خادم ته ورتهله چې دا خو ماته څوک میلمه ښکاري، نو چای مو ورته وغوښته چې ناشته غوندې مو ورته راوړه، تعارف مو سره اوس. نو ده ماته ویله چې موږ خو پروگرام شروع کړی ده په دا صوبې چې علماء کرام جمع کوو او د یو سیاسي جماعت جمعیت علماء یا داسې نظم یا جماعت پروگرام شروع کړو. نو تعارف نه بعد معلوم شو چې دا حضرت مفتی صاحب رحمه الله. نو دما قدرمندو، هغه منډې هغه تنډې حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې په سن 62 کې اول وار د قومی اسمبلی ممبر شو، نو دوی ویل چې ما به دا سوچ کوو چې الہ العالمین په دا مدرسې چې له طالبانو سره قال الله قال رسول الله، علماء سره علمی مجلسونه بحثونه، هغه تحقیقات، هغه مجلسونه پاتې شول او موږ دې داسې جیته راوستو چې دلته لغړ مخلوق سره مسار شو. اوس خو الحمدللہ دا پردو کمیس دور عیب نسی ګڼلای، پخوا زمانے کې وه په اسمبلی کې د پردو کمیس سړی ته ډېر په کمزوري نظر سره کتل او ټای پینټ کوټ دا یو لوی شای و. دما قدرمندو، بې
بیا دغه سره سرتور سرشده په هغه مجلسو کې نیم لباس اغوست شوی. ما وی چې خدای پاک موږ دلته چی شته راوستي دی؟ موږ دلته راتو مقصد په بهر کې وی پسن 74 کې او 73 کې چې کله د ملک آئین جوړې زو د ختم نبوت مسله رال نو بیا د ټولې اسمبلی فیصله دا وکړه او د موږ په مطالبه یې فیصله وکړه. حالانکه په قومي اسمبلی کې نه دی نه مخ چې او نه دی نه بعد چې د پارلیمنت ممبر نه وي د اسمبلی ممبر نه وي او د اسمبلی ته راځي او مجلس کوي. وی موږ دا مطالبه کړې وه چې د قادیانیانو ته اجازت ورکړو چې د دوی څوک رئیس او دلته موږ سره په دغه مجلس کې شریک سي او خپله مقدمه پیښه کړي چې سبا دا نه وایي چې موږ خو چا اورېدلی نه یو، موږ مجلس چا نه ده اورېدلی، موږ عقیده دا نه ده، موږ خبره دا نه ده. نو یې بیا د موږ په وینا باندې قادیانیانو هغه مشر وغوښتی او راغی په اسمبلی کې. خو مخکې نه دا یو بحث شروع. نو چې کله دا سړی راغی نو سپینه ږیره، سپین پټکای، سپینې جامې عام دا ممبرانو ولیده. نو یو ممبر به راته ما نه به پته کولې مفتي صاحب تاسې دغه سړي ته کافر وایي، ته د د رنګ ته وګوره، د د ږیرې ته وګوره، دا پټکي ته وګوره، دا لباس ته وګوره. موږ به ورته چې تاسې لږ صبر وکړئ چې دوی عموله مجلس سره شروع سي، بیا به خبرې کوو. وایي چې کله د خپل مجلس کاو نو په هغې کې د قرآن آیتونه تلاوت کول، حدیثونه یې بیانول، بیا به دا خلک راله چې دا خلک نه دي مسلمانان. نو یو ماحول داسې جوړ شو چې هغې کې دې خلکو باندې جرحه کول، دې خلکو باندې سوال کول، دا یو لوی مسله امتحان و. خو دلته اسمبلی ټولو ممبرانو اتفاق په ما باندې کړو چې دوی سره به سوال جواب زه کوم، ځکه به دا خلک راته ما نه به یې پاتې کوم. نو ما چې کله جرحه ورباندې کوله نو اول سوال مې پرې وکړ چې ما داسې لیدلی دي کتابو چې غلام احمد قادیانی وایي چې کوم سړی په ما کلمه نه وایي ا د اسلام دایرې نه بهر ده. نو ته څه خیال ده دغې بارې؟ وایي دې ویله چې دا ټیک ده، خو د اسلام دایرې زیاتې دي. یوه دایره ده، بیا بله دایره ده، بیا بله دایره ده، که یوې نه باره سي بلې چې بیا اسلام چې موجود. ما بیا ورته وویله چې هغه دا هم لیکي چې کوم سړی په ما باندې ایمان نه راری دا د کنجریو الواد ده او د زناکارو اولاد ده. نو تا څه خیال ده په دې چې وخت نشته چې هغه تفصیلات بیانو، خو ختم نبوت والو هم او جمعیت والو په دې کې باقاعده هغه ټول بحث هغه کړی ده. او ما خیال سه 400 صفحاتو نه زیات کتاب مجموعه ده. نو چې کله دا قومي اسمبلی ممبران په دې پوه شي چې دا خو موږ ته د زناکارو اولاد د کنجریو اولاد وایي که موږ کلمه په ده باندې نه وایو، نو بیا ټولې اسمبلی بل اتفاق فیصله وکړه چې دا خلک د اسلام نه بار او د جمعیت علما اسلام قیادت په دې چې کامیاب سه. نن قادیانیان دنیا ته دا نسي ویلی چې موږ نه یو اورېدلي او اسمبلی به فیصله کړې. بیا چې کله دا مرحله تیره شوه او آئین کې هغه الفاظ لیکونکي وو، نو د پیپلس پارټۍ یو قانوندان اوس مړ ده، خدای دې وبخښي، عبدالحفیظ پیرزاده، وی هغه دا خواهش درلاره چې په دا آئین کې د قادیانیانو نوم خو د رئیس خو د غلام احمد نوم دې نه راځي. حضرت مفتی صاحب دا ضد کاوه چې نه د دې نوم به پچې لیکي. وجه دا وه چې نن هم د قادیانیانو تقریبا 8 فرقې دي، څوک احمدی گروپ تا، څوک لاهوري گروپ تا، څوک غلام احمد قادیانی دا، څوک څه خیری څوک
خو اته فرقی دی اوس. نو حضرت مفتی صاحب خواهش دا و چې موږ د ټول قادیانیان په کې شامل کړو. نو لہذا په آئین کې اور باندې لیکل غوښتل چې غلام احمد قادیانی پیروکار که آغا احمدی دی که آغا لاہوری گروپ تا که آغا بل گروپ تا چه دا ٹول پچه شامل سی. نو آغا سارا چه نور مجلس پاتا نسو نو ایما تا آخر چوی چه مفتی صاحب دائمول ملک آئین خودی پاک آئین دا او اسلامی جمہوری پاکستان آئین دا. لہذا پا دخ چه دا سے کافر سڑی یا دا سے پلیت سڑی نم ولی گڑوی چه دا آئین پا پلیت مو. میں ماں تویل چھے پا قرآن کی دی فرعون ذکر ستا که دی فرعون پا ذکر باندے او دی نورو دلگانو پا ذکر باندے قرآن نپلی تیجو نده غلام احمد قادیانی پا نم باندے آئین نپلی تیجو پچی ویجی کان نوی بیائی پچی اولی کلائی چی ننن ہم کتا سے گورو کمولا دی شناختی کارت فارم دا که پاسپورٹ فارم دا کبل یو ووٹ اندراج فارم دا پاگی که چه کم عقیده لیکلی سوی دا اگی که دغا الفاظ طول لیکلی سوی نداد موز دی اکابرین و اغا محنت نو چه کلا دا فیصله وسوا و مول اللہ پاک کامیاب کرو نو ایما پو ایغی وردی دی اللہ پاک شکر دا که چه شکر الحمدللہ اللہ پاک دغ مقصد دی پارا مولا دی اسم لیو ترستو و دی ما عزتمند و دغی دی پارا یو خلقو چه کم مراحل تای کری اور یاد دی چھ مربا کھلا پدا بزار چتلو اکمی سا پڑ دک با دیا چولاو یا با دی پسر ٹوپے وا نو دا عام خلقو بناری کلو دا ملا لارا ہے احلوے خورون کائے لارا ہے افلان کائے او وزیبو وال لارا ہے او داوس او داوس دا وجہ داوا چھ انگریز چکم دا اگه خلاف دی ما اکابرینو یو تحریک چلاولا نو اغی دی وجه نا انگریز دی ما دی مدرسی بنیاد از دولو نبادا پسن 1857 که چه کل مسلمانانو تا شکست ملاوس او پا 1867 که حضرت مولانا قاسم نانوتوی صاحب رحمت اللہ علی دی دارلوم بنیاد از دولای دی ما قدرمند دی عزتمند اغ وقت باندی انگریز دا سوچ نو چه دا تحریک دی مدرسه یا دا بنیاد دی دو علماء کرامو دا بیور وز ما دی پارا در دی سر جوڑیر شی خودی ما قدرمند و عزتمند و آغا 1867 چی اکابرینو چی کما غیس های لخپلی لنده استلای و آنند دشمن بسینه چی لگی دلائی او نن هر طرف تا دی ملا او دی طالب او دی مدرسه او دی جماعت اده ملاتوری سڑی دا غندن چکی یا دا مجلسون چکیر ادا دهشتگردی الزامون چلگیر دا اغی اصل بنیاد دادا چه دادی مرد اکابرین و اغا سیاسی علم و چه دوی دی عالم کفر خلاف بلند کرد دی ما قدرمندو نن طول عالمی کفر اپا دی متفق تا چه مول بسرنگی دی دخ سیاست دا دی ملایانو سیاست لارنیس مخنوائی بای کوچی لہذا اغی دی پار کلا مدرسو چه اصلاحات تی کلا دی ختم نبوت پا مسئلے باندی بیایوار دا شورشا ادی مرز حکمرانان مسلسل دی حقی نگرانی کیجی او مسلسل پا حقی باندی کار کئی لگیا دی دی مرز ادارے پا اغی باندے کار کئی لگیا دی چی پس چی طریقی با دا مدرسو سا اصلاحاتو پا نم باندے مخنیوائیو پس چی طریقی باندے با پا ملک چی پا اسمبلی چی دی ختم نبوت دی مسئلے متعلق سمجھ سنو لہذا که خاتم النبیین لفظ دی مول وزیر اعظم صاحب نویلا یا غلط ویلا یا دی صحابه و توهین یا دی پیغمبران و توهین یا دی دا سی مجلسونا دا دی زب شویدل ندی جی دا قصدن عمدن کئی جی چه عام مسلمان پا زڑکی
دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا اہمیت او قدر دا کم سی دما عزت مند و مجھ دے خپلو اکابرین چ ہر سمرا شکریہ ادا کو دے مجھ مشہران چ سمرا سڑائے او کی چ الحمدللہ ثم الحمدللہ دے مدرسو قیام و اسمبلو کے کردار و خانقاو چ کردار و مدرسو چ کم کردار دے مجھ اکابرین ادا کرائے دا الحمدللہ نن دے مجھ عقیدہ دے مجھ ایمان ہم محفوظ دا اور راتلون کی نسل ایمان ہم محفوظ دا انشاءاللہ و دے ما عزت مندو اکابرین و اغا سیاست اغا جماعت اغا سلسلہ نن تا سے مجھتہ حوالا کرے چا آیا مجھا دے دو خلق سرا و دے ما قدر مندو یو وقت او زمانہ دا سر دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے چ دی اسلام اشاعت دی اسلامی نظام قیام او دی اغی تحفظ دا با صحابہ کرام و پخپل وینو و پترو بانے کو خود ما عزت مندو نن ندوس و کال مخت چکلا پا ہندوستان کی اغدی تور جن اغیتا شکست ملاوس او اکابرینو دا خپل دے اغ جنگ تصور یوار بدل که چی مر با اوس دے ملک او دے رواج مطابق پا سیاسی میدان که دے دو خلق و مقابلہ کو او بیای تحریکات شروع کن دا تحریک ریشم رومال او تحریک آزادی او تحریک خلافات او دا نو دماغ قدر مند و عزت مند حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ فرمائے چھ پا دی زمانے کی کم سڑائے لعلماء کرام و سرا پا جلسے او پا جلوس چھ شرکت کئی وی دماغ دا یقین دا چھ پا رج دا قیامت پا دا سڑائے جس بدر صحابہ و سرا والائی چھ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علینا چا پشتن اوکر جا حضرت تا یو طرف تا خوش حکومت بخاری شریف و درس و تدریس کوئے حدیث و سبق لولوئے و بل طرف تا دی جمعیت علماء پا سیاسی جلسو چا شرکت کوئے نو تا پا نیز باندی دی دو کت سا پرک نستا حضرت مولانا حسین احمد مدنی ورطویل چا زب پا کم نید دی جمعیت علماء جلسے تا او سٹیج تا زبا اغنیت باندے دار الحدیث تا دے حدیث و درس دے پارت ما پا نیز باندے دے حدیث و درس او دے جمعیت علماء سٹیج کی اس پر ندے ما قدر مندو جمعیت علماء اسلام نن چے پا کم میدان چے ولار دا مش خود اللہ شکر ادا کو چے مر دے اکابرین و پلار باندے رو او نن دے ما ورکر تا دا اعزاز حاصل دا دی نور و پاٹونا دی ما ورکر اعزاز دادا چی دای دی سیاست پا مطلب ہم پویدا دی جماعت پا اغراض و مقاصد ہم پویدا دی خپل عمل باندی ہم مغز خلاص تی چی مجھ چا دی پار لگتی مجھ چش دی پار لگتی دا نور و پاٹو خلق ورکران یا دی دوی دا پا دی باندی سر ندا خلاص دی دوی خپل سا ذاتی مطالبے سا ذاتی مقاصد سا ذاتی خواہشات اغید پارا خو او دا یاد ساتا پا دغ ملک نن چکم مروجہ سیاست پا دے کے ورکر دا صرف او صرف نظریاتی ورکر دا جمعیت علماء اسلام سر دا بل وی پارٹے سر ورکر نستا نور پارٹو سر ووٹران ستا ووٹر زیاد تھی ولی چی دے مفاداتو سر تڑل آئی دنن ووٹ آئے پل دا آئے مٹا دا آئے گلائی دا آئے تلاب دا آئے پلانکاش آئی دا آئے پلانکاش آئی دا نموز او تاس دا ورکران او دی جماعت دا زمدران کلوار پا دا الیکشن زمانے چی پا دخشی باندے غلط سو او اغزاتی رنجشون جماعت تا ور مختلف
ما عزت مند د نن دور سیاست کې د جمعیت علما اسلام کردار او د ما ورکر غوندې ورکر بلې پارټۍ سره نشته او ما په خپل ورکر باندې همیشه فخر کړی ده او بیا یې پکو چې زما عزت مند د ما ورکر دا یو اعزاز لري د نورو پارټو دغه وجه باندې نن دی جمعیت علماء اسلام مرکزی قیادت دے خپل ورکر پا بنیاد باندے دومره فخر کئی او ہر پارٹی دا ہوائی کیارا ورکر کدا بیدا جمعیت علماء اسلام سا ندی ما عزت من تا دے دق ورکر یو جوالا یو موټی کېدل او په خپلې نظریې او په خپل سوچ او په خپلو اکابرینو پسې تلل دا نن دنیا دپاره یوه نمونه ده او چې کم نظم سره او کم امن سره دا تیره اجتماع موږه تیره کړه دیارلس ورځې دما قدرمند او عزتمند دغه اجتماع نه چې کوم پیغام تلای دا بعض خلک وایي چې موږ څه مند کړو په دما عزتمند عالمی کفر چې کومه پراپاګاندا د مذهب خلاف د ملا خلاف د مدرسې خلاف او کم رنگ او کم چهره دنیا ته پیښ کړي وا الحمدلله په دیار لس ورځو کې جمعیت علماء اسلام ورکر هغه چهره اومینځله او نن عالم اسلام خلق او د عالم کفر خلق دیتا حیران دی چې دا ملګانو دیار لس ورځې په لکونو خلق دلته ناسو او عجیبه خبره بل درته وکړه چې دا موږ کم چې کې ناسو په دا روډ باندې په دا چې د مالټو بوټي دا بل نه چا خبره ورته چې موږ ورتلو دا مالټو پورې مالټې جوړاندا ویچ او چراتلو دا دغه سه جوړندې چا مالټا پرې کړې ده تومره پر امن خلق او دا دی میډیا خلق بیا الت زنانه او ته چادر یا چونه ور په سرول یا الت دی خلق عزت یا الت صفائی یا الت پر امن پاتا کې دل الت تلاوتنا المنجونا جمع دا یو ډیر لوی پیغام تلا ده چې ما دې ورکر لته دې ما عزت مند و هغه باوجود عالمی کفر په کور چې ناس نه ده دا سوچ نه دراغله چې موږ به خپل مشن ختمو هغه نن هم لګیا او د ما عزت مند او مولانا صاحب خدا وای چې د موږ با کی سیاسي خلق خپل مفادات ته نه وای کتلی او خپل حکومت ته نه وای کتلی نو دا حکومت تلایو او نن اغه سیاسي ګوندونو خپل فیصله وکړي خو د ما عزتمند او موږ جمعیت علما اسلام مشرانو دا فیصله کړی دا چې تر څو مو دا سړی په سرلک درول نه د تر هغه پرېږدو نه ما دا تاسو په دنیا ته چې یو کلی ته ملما ورغلم بیا هغه ملک په جی باندې ناسو بیا مازدیګر ماښام ټیم و ملما ورته له زجر یو غریب سړی ناسو ډېر کلک سات پوته و نه نه څه شی کوي چې جی ماښام دا شپه دا نه وخت پسې در باندې پیدل سفرې و خو ده وتی چې نه زه اده سات پورته کاو خو بهر کوي خو هغه میلمه لاړه چې لاړه یې نو دا کلي ملک دا غریب سړي ته وتی نه خدای دې تا ته ښه در وښي دا سړي ته دوره کلک سات کولای تا سره څه شی دي دا میلمه په دې چیرته چلمولای خوراک په دې څه شی ورکول دغه چې ملک ما خو یو تاسو سر باندې دا سات پوته کا د ما قدر مند دا مولانا صاحب دو یا مرکزی جماعت چې دا سه ببرې کې دا کفر تا دا لوی جنگ دا حساب کتاب په سر راخسته دا د غریب ورکر په سر د ما عزت مند نن هم الحمدلله ثم الحمدلله دا د مور اکابر او هغه کردار دا د مدرسو د خانقاه او د جمعیت او د دغه دا کردار دا چې نن هم په دغه کې د الله دین سره مینه محبت د پیغمبر سره مینه محبت دا موجود دی زما عزت مند لمون بنکې
روزہ بدلنی سی تو چکلا دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے ناموس منجس رہی سی بہتر جان دان وینا قربانی کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام من چا سر سودا نے دا تے اگر اکابرین اگر محنت تا چما ادما بچو ادما کلو خپلوان کو زرو کی ور وہ واقعہ یاد سے خدا افغانستان کے چکلا دے اکثر دا مرکور تھا جہاد شروع نو یو انگریز راغل و اغا دیوی رسالے سرا یا یو چینل سرا صحافی ہو یہ یو وڑو کا کتاب لکھلا ہے جزو والے مسلمان شو عیسائی ہو بیا مسلمان شو نا آوئی چی قندہار کے زم موجود ہو چی یو جائے بم ہو چاہو تو خلق سرا ورمنڈک مولا ورد آلتا زخمیان ہو نو یو زنانا ناستا دا اگه غیر چه وڑو که ماشوم بچای ده یا به کالو یا نیمو داسه او دا ماشوم بچی پا دا غاره بانده یو بم تکره لگه داری ده او دا وینه اونه بیار شه او دا ماشوم بچی خوله وڑا گونده خوله ده کل خلاصی ده کرده اخیر وقت ده دا سگلهی ده نو دا مور پا پشتو که چه مجلس ورته کوی دا بچی ده زاری ها مجلس ورته کوی نو ما دی خپل ترجمان نه پته وکړه چې دا زنانه دی خپل بچی ته څه وایي نو ته ماته یې چې زه به دا مجلس بیا وروسته درته وکړم نو چې کله واپس رالو خپل ټیپ ته ما راپورټ تیارو نو ما دې زنکی نه بیا پته وکړه چې هغه زنانه څه ورته ویل نو ته ماته ویله چې دې زنانه خپل بچی ته ویله چې بچی ته خو روان یې او اوس په لږ وار بعد ته بلې دنیا ته لاړ شو ما یقین ده چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به تا ملاقات کیږي نو په پیغمبر باندې به ما سلام خامخا ندما عزتمند ما سوچ وکړ چې څوارلس سوه کاله بعد ایوی زنانه پا زده که دی خپل پیغمبر سر دم رو مینا محبت چا خپل ماشون بچی مرگی نده پا زده و خپل پیغمبر تا سلام و رفتوی دا مینا رشتو لی دا ادا پیغمبر رشتو نای دا و یقی نباد ما پا زده چه او چه مده باد می کلیمه ویلا مسلمان نده ما عزت مند نن دی حق پیغمبر علیه صلاة و سلام پا ناموس باندې عالمی کفر بیا حمله ور امور ملګرو ته چې وای چې بیا مولانا صاحب جلسه یې شته بعضی ملګري وایي یاره دا مولانا صاحب جاتی منې کو بس نه کوتای دی نه جو سپو کو خو دې ما عزتمندو موږ خو حدیث کې راځي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي موږ والد صاحب ویل دلته موږ یو مولوی صاحب د ملا بهاءالدین ورته وایي په بلوچستان کې دته له مفتی صاحب سره مولا په دورې باندې یو چمن کې جلسه منصب ختم سنوي چې کوټه تلاړ نه دای ځکه کټ چل ما صاحب شي ول دې کړ ما د شي ول چې منول نو ما ته چې حضرت د عمل چې به اسلام رئیس دوی دا کټ سر باندې سره ټیک لگاول وي سره یو کړول سترګې پټې ما بیا ورته ویل چې حضرت د عمل چې به اسلام رئیس دې بیا سره وزل شي ورته بیا ورته حضرت عمل کې اسلام نه راځي وی دا کټ چې چې نه ستا وی چې نا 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 ما دا شي ور پرې دي نا سره به موږ چې ستا فازا به پرو را زنده باد مردا باد جلسی دی پروګرامونه دی ور په بد حال دی ککړ کړی چې چل ډیر کاروبار مو هغه پاته سو دا موږ ته دی ولې دا غم جوړ کړای نه ته ماته بیا ویلې دا بالښت تر وخت هغه چې چیرې شو ټیکې په ولا کولې ما ته وی چې څه وایو تاسو لاس ته ویل چې هغه ای دا موږ لاس ته ورته یوزو بخت دی چې څه وایي هغه مرغې نه دا څه تور غوندي دا لکه یې پرې کوي وی دا مرغې چې کله ابراهیم علیه السلام ورته ورواک ورچول نه وی دا مرغی چې کومه ده دا لاړه سي دریاب ته مشو کې چې اوبر وخت دی ډېر لرې نه ولې چې دا اور دومره زیات دا چې نږدو نه سي ورته پاس وایي چې مرغه په تیرې ده کباب پسو تر وا بچي
نو دا مرغی لري نه دا غور پکې نه مرغی ته چا ویل چې تا دماغ خراب دی چې دا دور لري دا ورې تا په یوه ساعت کې وبو مري دې ته چې دا ماته پدای شي نه او که قیامت ورځ خدای ما نه پته وکړي چې ما پیغمبر په اور چې سوځیدنو تا څه کړ نو زه به ورته چې خدای پاک تا کوم وس را کړو ما خپل نو ویل چې خدای موږ ته کوم وس را کړی دی موږ به خپل وس کوو باقی دا لکه اسلام راځي که نه راځي دا نه تازه موري دا نه مازه موري نو ما ته شوی دا فشار دی چې بیا درته نو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په ورځ د قیامت په دی الله په دربار کې د پیغمبرانو پیشي هم کوي دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به یو امتی هنه دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به یک یو امتی دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به دوه کسان دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به درې کسان دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به څلور پنځه امتیان دا سه پیغمبر بره شي چې هغه سره به شپږ وو کسان جماعت محدثین لیکي چې دا کم پیغمبر سره یو امتی هم نشته د تغ متعلق دا سوچ کول چې آیا دبه دا خپل دین خپل امت ته هغه سه نه رسوله چې څرنګه رسول ضرورت د خدای دین به دا سه نه بیان کړای چې څرنګه ضرورت هغه مهنت او کوشش به نه کړی وی دا غلط هر پیغمبر د الله دین پوره مهنت سره پوره کوشش سره خپل امت ته رسوله ده خو هدایت ورکون کړه الله چاته ورکی او چاته نه ورکی حدیث کرا جی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ان قلوب بنی آدم بین اصبعی الرحمن ان يقلب كيف يشاء او كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم بل حدیث کے الفاظ در بدل ہم کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې د انسانانو زړونه د الله دو ګوتو ترمن دي چې څنګه خوش وي هغه طرف ته وړي نو دیما عزتمند موږ او تاسو ته چې الله پاک د ایمان دولت را کړی دا موږ په دې باندې شکر او دیما عزتمند چې موږ علماء کرام سره ملګری کړی او دغه نظریه او دغه جماعت سره ملګری کړی په دې شکر او چې دا کوم دین غالبولو حکم موږ او تاسو ته کړی دا الحمدللہ مول اکابرین دغه د لپاره دغه نظم او د جماعت جوړ کړی دا او دغه د لپاره په دغه ملک دا سیاست کوي او دا منډي په دې ما عزتمندو نن یو ور بیا جمعیت علما اسلام قیادت اغه خپل تحریک اغه خپل مجلس مخ وړاندې بوزنول د لپاره او د خپل عقیده او د خپل ایمان تحفظ کول د لپاره اغه هله زره بیا له سره شروع کول غواړي او دغه د لپاره په ټول ملک چې پروګرامونه شروع کړي په 27 باندې غالبا مخ چې په یکم باندې وکړو چې مارچ باندې پروګرام اوس په 27 فروری باندې په کراچۍ کې اوس 23 ته یا 23 ته 23 ته وړو 23 ته اوس 27 تک په لور بار کې خو 23 ته مخ چې وو به چیرې اوس کرکټ میچ تک څه شاید کې راځي چې لري دوی نه 27 تاړه وته په دې ما عزت پندو د غرنګې په موږ او تاسو باندې دا مرکزی جماعت احسان وکړو چې یو غټ پروګرام مشته بنو چې دې لپاره راکړه دی یا جنوبي اجلاس دې لپاره راکړه بیا دا غرنګې په بلوچستان کې یا په پنجاب کې په 19 مارچ باندې په بلوچ لاهور کانفرنس تاسو خو ما ور وی دلته دغه دوه تاریخونه سره یا یو 27 مارچ تا یو 8 مارچ من کې یو 16 مارچ ته خبر دی او نه 19 مارچ ته به هم تیر کړو تاسو ګار دوه مې ته چې جوړ نه ولې چګو نو دبا عزت پوند او قدر من دوه جمعیت علما اسلام په دا 8 مارچ باندې په بنو چې کوم اجتماع اعلان کړی دا موږ دغه د پاره تاسو د لو دا ټول جنوبي اضلاع او د لو چې کوم مشران دا موږ غوښتي وو چې په بنو کې او دغه د پاره په لو الته هم وی ته ویل چې موږ براجو او تاسو د لو ته ودا مجلس کوو دا غي تاسو اجلاس چې کوم دا په 16 تاریخ باندې خو دما قدرمندو عزتمندو
موږ چونکه په دورې چې شګول کې دا پروګرام په 18 تاریخ ورکړو نو بیا موږ دوه درخواست وکړو چې کتا سي دا مهرباني وکړو چې 16 بجای دا پروګرام 18 ته واړو نو بیا به اسانه سي. امیر صاحب خو غواړه نه ډول خوشاله سن الله مولي صاحب ویل چې بس ټیک ته موږ اړو بیا بیا امیر صاحب ته وینا وکړه. نو امیر صاحب ډېر لوی کرم وکړ په موږ باندې چې دا پروګرام یې دغې ورځې ته واړو. نو ما دپاره ډېره اعزاز خبره ده او د ما عزتمندو موږ نن بیا یو تاسې ته جرګه راغلي خواسته راغلي چې تاسې به موږ سره په دې 8 مارچ کې داسې شرکت کوو لکه څرنګه چې مخکې دغه تحریک چې تاسې کومې قربانۍ